زمونږ دکان دی د ملګری کې ال خدمت کارپینټ او بس خبر سور ناش یار باران وریږي اورې په سور ناش یو او کارونه م نشته دا زمونږ دکان دی صحیح ده اوس لیکن مونگا کمپیوٹر پینٹ خرسو کمپیوٹر کم گاڑو دا پینٹ چی ہارڈویئر راسا نہیں صحیح ده دا بیا زمونگا شبہ دا کزا گاڑی والا آڑنی صحیح ده ہاں اگر ڈائنا دا تیاری گی بس پائنل رنگ تا پاتے دا باران وری گی دی وجنا موسم یخ تے نو رنگ چی دے اگر کار نکی ځکه پرې خوده پرون تیار شو ده پرون نن باران نخ کې شوی بس ولاړه د پل حل نو او خو په سور بس سیټر ته ناست یو.